څوک پر ځاله ملکه نه ځي یا ډېر غریب شي یا د یار لږه مزینه یا ډېر غریب شي یا د یار لږه مزینه په تبه پریوځه په مرګ مړ شه بې غیرته بچی چې ملک ورانیږي د دښمن سره یاري ساتي سپینه ږیره میل شوی یم په سره کافره میل شوی یم یلکه پیره دا به څه چل کېږي یلکه پیره میل شوی یم هیواد دې خپل شو پکې ګرځېږه طالب عسکره مزې دې وکړې ځواني وه په ځان نه وم هر څه مې زړه غوښتل خو څه وه غریبي وه مجبوري وه بېوسي وه په کلي چم ګاونډ کې به یوازې ګرځېدم جامې مې پیوندي وي د هر چا به بدېدم یو ورځ مې کور کې ووې چې زه ځمه مزدورۍ ته له کوره په وتو کې د کلو مسافرۍ ته په لاره کې سختي خو در معلومه ده جنابه لوږه تنده ویره بېخوبي خو در معلومه ده جنابه هغوی په هر ډګر ناکام وي همیش څوک چې پخې له خپل څادر وباسي بس څه مې وس کې نه و ومې ژړل خان چې فقیر له خپله ور وباسي او ما د جنګ صفونه کړم که د امن اعلان وکړمه څوک د سولې منځ کوي چې زه اذان وکړمه لږ به نشې ته کېنو چې وي شپې ته کېنو دنیا کې نوي چارې مونږ ډیوې ته کېنو ته مې مل شي مددګاره ای زما پروردګاره زما نور له دغې ښاره ای زما پروردګاره ټولې مینې تر مطلبه دا په هر حال کې منمه خوشبوګانې رانه هېرې دي جانانه خوشبوګانې رانه هېرې دي جانانه ستا وهلې اتر چیرې دي جانانه چې ګرځېدمه په خپل سیوري پسې لمر ته راغلم په یو سړي پسې د کمې دنیا سر ته راغلم اوس دې د زړه رضا زما د زړه خبرې کوي ستا په بېغمه زړه زما غمونه ولګېدل او ما د وفا سترګې په یو محفل کې ټیټې نه کړې ما د وفا سترګې په یو محفل کې ټیټې نه کړې که په لمن مې د دنیا داغونه ولګېدل ځواني وه په ځان نه وم هر څه مې زړه غوښتل خو څه وه غریبي وه مجبوري وه بېوسي وه په کلي چم ګاونډ کې به یوازې ګرځېدم جامې مې پیوندي وي په د هر چا به بدېدم ځواني وه په ځان نه وم هر څه مې زړه غوښتل خو څه وه غریبي وه مجبوري وه بېوسي وه په کلي چم ګاونډ کې به یوازې ګرځېدم جامې مې پیوندي وي د هر چا به بدېدم یو ورځ مې کور کې ووې چې زه ځمه مزدورۍ ته له کوره په وتو کې د کلو مسافرۍ ته په لاره کې سختي خو در معلومه ده جنابه لوږه تنده ویره بېخوبي خو در معلومه ده جنابه په خپلو سترګو ما خپل مرګی ولیده یارانو خوښي مې ژوند کې ونلید زما انډیوالانو په خپلو سترګو ما خپل مرګی ولیده یارانو خوښي مې ژوند کې ونلید زما انډیوالانو له یو لانجه نه خلاص شوم را په غاړه بل لانجه شوه او په ځان نه پوهېدم په ما داسې یو کانه شوه زموږ مشرانو کړې په پښتو کې یو متل دی باران نه پټېدم او د ناوې لاندې مې شپه شوه مننه وایي زموږ مشرانو کړي په پښتو کې یو متل دی باران نه پټېدم د ناوې لاندې مې شپه شوه او سختي مې په ځان تېر کړه مزدوري به مې کولو سختی مې په ځان تېر کړه مزدوري به مې کولو په شپه کې به مې کار کوو خواري به مې کولو تکلیف راته پیدا شو ځان سره به غږېدمه مور پلار به یادېده راته هر وخت به ژړېدمه ای پاکه ربه ته مې کړه پوره د زړه ارمان آباد درنه همیش غواړم لوی افغانستان وطن کې راته کار جوړ که روزګار که برابر موږ ټول په اتفاق که د لر دي که د بر او زړسوان صاحب وایي غوښتنه د زړسوان د ما شیردی ورته پوره کړه او د خپل نظم آخر کې مې بیا داسې یو ټپه کړه څوک په رضا له ملکه نه ځي یا ډېر غریب شي یا د یار لږه مزینه یا ډېر غریب شي یا د یار لږه مزینه ډېر وخت ووته چې یم په انتظار کې زه ولاړ یم د کلي په بازار کې ډېر وخت ووته چې یم په انتظار کې زه ولاړ یم د کلي په بازار کې یا قسمته ستا کارونو ته حیران یم څوک باچا کې څوک منصور غوندې په دار کې یا قسمته ستا کارونو ته حیران یم څوک باچا کې څوک منصور غوندې په دار کې د نفرت ټغر راټول که ذوالجلاله
د نفرت ټغر را ټول به ذوالجلاله جوړ په زړونو کې د مینې کاروبار کې ټول خویونه یې بدل شوي چې دا ولې پخوانی مینه اوس نشته زما یار کې ټول خویونه یې بدل شوي چې دا ولې پخوانی مینه اوس نشته زما یار کې په هر ښکلي باندې اعتبار کوي نادان دی حیران صاحب په هر ښکلي باندې اعتبار کوي نادان دی پاک ربه ته شیردی راته هوښیار کې پاک ربه ته شیردی راته هوښیار کې سلامونه پښتنه مینه ادب خبرې کول نه غواړم راځم خپل انتخاب ته ځواني وه په ځان نه وم هر څه مې زړه غوښتل بل غزل نه وایي زړه دردېدلی ښه دی یار مې بایللی ښه دی صادق صاحب وایي زړه دردېدلی ښه دی یار مې بایللی ښه دی ته دې په ښار نازېږه ما ته مې کلی ښه دی لور حیاناکه ښه وي او زوی یې ښاغلی ښه دی نن یې جامونه څکلي نن زنګېدلی ښه دی له حافظې نه زما هغه وتلی ښه دی او ته خوشحالیانې کوه ته خوشحالیانې کوه دی ځورېدلی ښه دی او نن شیرزی مه غږوئ نن شیرزی غلی ښه دی له توجه څخه مو نړۍ منم سپینه ګیره میل شوی یم په سره کافره میل شوی یم یلکه پیره دا به څه چل کېږي یلکه پیره میل شوی یم یلکه پیره دا به څه چل کېږي یلکه پیره میل شوی یم او زما له عمر سره سم دی که نه غم دی که نه زما له عمر سره سم دی که نه غم دی که نه دا مې همزولی دی قسم دی که نه غم دی که نه ستاسو په سترګو کې خو اوښکې له خندا نه راځي زما په سترګو کې چې نم دی که نه غم دی که نه او څو نور انتخابي شعرونه دي چې د عمر بد د ماشومانو په پیغور اخلي د عمر بد د ماشومانو په پیغور اخلي پښتانه څومره په وړه خبره اور اخلي او خلک زما په ژړا دومره تحقیق ولې کوي خلک زما په ژړا دومره تحقیق ولې کوي چې د ماښام تیاري خورېږي ډیوې اور اخلي پروازه زه او زړه اکثر پردي غمونه ژاړو زه یې د نورو نه ساتم او دی نور اخلي او خپل انتخاب ته به راځم البته یو څه تکراري هم دی ځینې ملګرو به اورېدلی اوسي ما خو هغه بیتونه انتخاب کړي وو استقلال صاحب چې کوم د صاحب شاه صابر صاحب بیتونه وویل نو ما ویل زه به یې ترنم کړمه لومړی ځله مو خو چونکې پاتې شو نو بیا تکراري راځي چې ستاسې ویډیو اپلوډ شي هغه به ښایي زه به نور بیتونه ووایم چې د ژمي یخه شپه یوازیتوب ستا یادونه لګیا یم پاکومه بې ځوابه پیغامونه خالقه یا یې زما که یا یې واخله چې ترې خلاص شم تر څو به زه په هر لمانځه کې کړمه دا سوالونه خالقه یا یې زما که یا یې واخله چې ترې خلاص شم تر څو به زه په هر لمانځه کې کړمه دا سوالونه او صاحبه منتظر اوسه زمونږ وخت لا پاتې ډېرو کبرجنو به بیا ګرځو سرونه ډېره زیاته مننه صاحبه منتظر اوسه زمونږ وخت لا پاتې په ډېرو کبرجنو به بیا ګرځو سرونه عزت او ذلت دواړه ورکوي لا عزال رب نو پرېږده چې خلک تل کوي زمونږ غیبتونه او فهیمه شاعري دې هسې وخت ضایع کول دي فهیمه شاعري دې هسې وخت ضایع کول دي پیسې وګټه څه کوي په درد نه خوري شعرونه ډېره زیاته ما د جنگ صفونه کړم او ما د جنگ صفونه کړم کد امن اعلان وکړم څوک د سولې منځ کوي چې زه اذان وکړم څوک د سولې منځ کوي چې زه اذان وکړم ما د جنگ صفونه کړم ما د جنگ صفونه کړم کد امن اعلان وکړم څوک د سولې منځ کوي چې زه اذان وکړم څوک د سولې منځ کوي چې زه اذان وکړم یا جنگ د او یا هورو سردار دې سر
تور کړي ساحل صاحب یا جنگ د او یا هورو سردار دې سر تور کړي یا جنگ نور مې پرېږدا یا جنگ نور مې پرېږدا چې لږ راهم پر ځان وکړما څوک د سولې منځ کوي چې زه اذان وکړما څوک د سولې منځ کوي چې زه اذان وکړما هار میں حدیرہ شوا حدیرہ ترخار لو یشوا یا هار میں حدیرہ شوا حدیرہ ترخار لو یشوا یا نور باپا پردی جنگ کی یا نور باپا پردی جنگ کی لا سمرتاوان وکړما څوک د سولې منځ کوي چې زه اذان وکړما څوک د سولې منځ کوي چې زه اذان وکړما ما د جنگ صفونه کړم ما د جنگ صفونه کړم کد امن اعلان وکړما څوک د سولې منځ کوي چې زه اذان وکړما څوک د سولې منځ کوي چې زه اذان وکړما ډیره زیاته مننه حیران صاحب وای د زړګي سره مزې دې وکړي د زړګي سره مزې دې وکړي خوږه دلبره مزې دې وکړي هیواد دې خپل شو پکې ګرځېږه طالب اسکره مزې دې وکړي هیواد دې خپل شو پکې ګرځېږه طالب اسکره مزې دې وکړي او غریب دې حلال کو دوا پې پلوري ښار کې ډاکټره مزې دې وکړي غریب دې حلال کو دوا پې پلوري ښار کې ډاکټره مزې دې وکړي او پښتنې پیغلې لتا راتودي پښتنې پیغلې لتا راتودي زوړ سوداګره مزې دې وکړو فیصله تا خو بله پیدا کړه یمه خبره مزې دې وکړې خوري مې نه خو د مارانو سره ناست یم په محفل کې د یارانو سره ناست یم رحمتونه رانه ګیر چاپېره تودي رحمتونه رانه ګیر چاپېره تودي په خپل کور کې د لوریانو سره ناست یم رانه خدای پاک راضي شوی دی عاجزه رانه خدای پاک راضي شوی دی عاجزه په مجلس کې عالمانو سره ناست او لږ به نشې ته کښېنو ارمان صاحب وایي لږ به نشې ته کښېنو چې وي شپې ته کښېنو دنیا کې نوي چارې مونږ ډیوې ته کښېنو کمال صاحب چېرته چوښکلي وینو لاړ شو دې ته کښېنو چېرته په ډېر بغین سره مولوي صاحب محترم چېرته چوښکلي وینو لاړ شو دې ته کښېنو او خلکو سلور کړي دي یو هم نشته خلکو سلور کړی دي مونږ یوې ته کښېنو ارمان ټول ښکلي چې کیسې ته کښېنو خوشبوګانې رانه هېرې دي جانانه خوشبوګانې رانه هېرې دي جانانه ستا وهلې عطر چیرې دي جانانه دا چې داسې مینه ناکه او ښه غږېږم دا چې داسې مینه ناکه او ښه غږېږم ستا د لاس اوبه مې تېرې دي جانانه غواړم ته مې خاموشي له مانه واخلې هجران صاحب غواړم ته مې خاموشي له مانه واخلې د اظهار لارې خو ډېرې دي جانانه او زما په زړه کې تاج محل درته په تمه صادق صاحب زما په زړه کې تاج محل درته په تمه زمانې ورباندې تېرې دي جانانه او زه ځلان د غره سر ته درته لاړم زه ځلان د غره سر ته درته لاړم درته راوړې مې دې بیرې دي جانانه خوشبوګانې رانه هېرې دي جانانه ستا وهلې عطرې چیرې دي جانانه له توجه څخه مو نړۍ نړۍ
چې ګرځېدمه په خپل سیوري پسې لمر ته راغلم په یو سړي پسې د کمې دنیا سر ته راغلم د ستا په سترګو کې مې ځای د محبت لیدلو چې تر لوېدلی ومه بیا هغه کمر ته راغلم ولها موده پس مې د خپل کور المارۍ خلاصه کړله چې خپل غربت راته رایاد شو خپل څادر ته راغلم تڼاکې خپې پکې وهمه او ګیلې کومه زړه مې راتنګ شو ناګهانه سمندر ته راغلم دا نامعلومه منزل هم سفر هم په ډېرې بخښنې سره دا نامعلومه منزل سفر هم نزاکت نه لري خدای خبر چرته تلم روان ومه او چرته راغلم ستا د راتلو زیرې چې وشولو په ما باکره په وړو ککړ لاسونه زر زر د کورور ته راغلم د توجه څخه مو یوه نړۍ مننه ژوند میاسې خوارزار دی میرات مړی ژوند میاسې خوارزار دی میرات مړی خپل وجود را باندې بار دی میرات مړی او دې ښایسته به زه څنګه نه ځورېږم دې ښایسته به زه څنګه نه ځورېږم ساجب د سینګار دی میرات مړی او دلته امن په پیسو باندې خرڅېږي دلته امن په پیسو باندې خرڅېږي دلته دغه کاروبار دی میرات مړی مننه دلته امن په پیسو باندې خرڅېږي دلته دغه کاروبار دی میرات مړی او دا چې زه په دغه چم کې رسوا کېږم دا چې زه په دغه چم کې رسوا کېږم یو وړوکی مې ریبار دی میرات مړی او دا چې تاسو ته غزل وایي لګیا دی دا چې تاسو ته غزل وایي لګیا دی دا شاهد دی دا خمار دی میرات مړی دا شاهد دی دا خمار دی میرات مړی جربخات صاحب شاه صابر یو غزل وایم چې څه د دردونو لیونی بادونه ولګېدل څه د دردونو لیونی بادونه ولګېدل ستا د بڼو سره مې بیا زخمونه ولګېدل او ما د کلونو لار په دوه قدمه ووهله ما د کلونو لار په دوه قدمه ووهله ستا په یو دوه قدمه لار کلونه ولګېدل او چې د وجود وینه مې ټوله مینه مینه شوله چې د وجود وینه مې ټوله مینه مینه شوله په زړه مې خدای خبر د چا لاسونه ولګېدل او دنیا که هر څو محبت د کوپر څلی ګڼي دنیا که هر څو محبت د کوپر څلی ګڼي خو په دې څلي د دنیا سرونه ولګېدل او بیت دی چې په هغه خاوره د نفرت فصلونه نه ټوکېږي په هغه خاوره د نفرت فصلونه نه ټوکېږي په کومه خاوره چې زمونږه پلونه ولګېدل او اوس دې د زړه درزا زما د زړه خبرې کوي اوس دې د زړه درزا زما د زړه خبرې کوي ستا په بېغمه زړه زما غمونه ولګېدل او ما د وفا سترګې په یو محفل کې ټیټې نه کړې ما د وفا سترګې په یو محفل کې ټیټې نه کړې که په لمن مې د دنیا داغونه ولګېدل او صابره مونږ خو لا د یو بل لوګې شوي نه یو صابره مونږ خو لا د یو بل لوګې شوي نه یو په رقیبانو خامخا اورونه ولګېدل زما له سره د خدای مه کموه منم چې مړ وجود کې سایې مورې د بل وطن مسافرۍ وخوړم خیر که له سترګو مې پناه مورې د چا خبرو پسې سله ګرځئ د چا خبرو پسې سله ګرځئ دلته خبرو نه خبرو باسي مونږ پښتانه یو بل زغملی نه شو هندوان فایده خپل له مندر وباسي مونږ پښتانه یو بل زغملی نه شو هندوان فایده خپل له مندر وباسي هغوی په هر ډګر ناکام وي همیش څوک چې پښې له خپل څادر وباسي هغوی په هر ډګر ناکام وي همیش څوک چې پښې له خپل څادر وباسي بس څه مې وس کې نه ومې ژړل خان چې فقیر له خپله ور وباسي او خپلو بچو ته د ډوډۍ لپاره خرڅوي مور د قلا ور وباسي خپلو
بچو ته د ډوډۍ لپاره خرڅوي مور له قلا ور وباسي او کماله زه ګیله د چا نه وکړم هلته مو لر دلته مو بر وباسي. یو غزل بل وایم چې وزر مات دی او په مات وزر سفر نه کیږي. وزر مات دی او په مات وزر سفر نه کیږي. د زرو قدر دلته کیږي د زرګر نه کیږي. وطن د ټولو دی او حق پکې د ټولو دی. د خان پوښتنه کیږي ولې د سوالګر نه کیږي. وطن د ټولو دی او حق پکې د ټولو دی. د خان پوښتنه کیږي ولې د سوالګر نه کیږي. او نه دې پښتنو باندې اوس څه بلا را پرېوته. د کتاب قدر نشته قدر د هنر نه کیږي. دې پښتنو باندې اوس څه بلا را پرېوته. د کتاب قدر نشته قدر د هنر نه کیږي. اکمل کمال لاس به پورته کې د خدای په در کې سوله دې راشي او په دې خوره د شر نه کیږي. او اخرنه یو غزل به ووایم چې بچی ویده کړم په نهاره یاره داسې یمه. بچی ویده کړم په نهاره یاره داسې یمه. رحم کوه پروردګاره یاره داسې یمه. دا پتا څه شوي په لاره خولګۍ سله غواړي. دا پتا څه شوي په لاره خولګۍ سله غواړي. زری زری راغلم له کاره یاره داسې یمه. له ویره ډکې ما له ځان سره نور مه ژړوه. له ویره ډکې ما له ځان سره نور مه ژړوه. ای هی د لس بجو اخباره یاره داسې یمه. زه به تر څو پورې خالي لاسونه وړم راوړمه. نه نه څه نه وایم بازاره یاره داسې یمه چې مې د ستړې زندګۍ سازونه وغږوي. ته چېرته یې که نه سیتاره یاره داسې یمه. اکمل کماله ته په ټوله ډرامه خبر وې خو تا هېڅ نه ویل له ډاره یاره داسې یمه. ډېره زیاته مننه. ته مې مل شي مددګاره ای زما پروردګاره. ته مې مل شي مددګاره ای زما پروردګاره. زما نور له دغې ښاره ای زما پروردګاره. ټولې مینې تر مطلبه دا په هر حال کې منمه. ټولې مینې تر مطلبه دا په هر حال کې منمه. غیر له خپلې مور او پلاره ای زما پروردګاره. معاملات د رحم وکړه غلطیانې مو راماف کا. معاملات د رحم وکړه غلطیانې مو راماف کړه. موږ یو ستا ډېر ګنهګاره ای زما پروردګاره. چې په ژوند ورسره قدر زما نو داسې وایم. چې په ژوند ورسره قدر زما نو داسې وایم. نه راځي دي تر مزاره ای زما پروردګاره. عبید ډېر په زړه نری دی په وړه خبرو خفه وي. عبید ډېر په زړه نری دی په وړه خبرو خفه وي. بېلې مه کړې له خپل یاره ای زما پروردګاره. بېلې مه کړې له خپل یاره ای زما پروردګاره. پرېږده چې هوا یې شګې واچوي په پلونو کې. پرېږده چې هوا یې شګې واچوي په پلونو کې. څو به تللي تللي خلک وساتو په زړونو کې. او تږي مې لفظونه د غزل غرمو ته مه پرېږده. تږي مې لفظونه د غزل غرمو ته مه پرېږده. څاڅکې د باران شه راورېږه مې خیالونو کې. راځم غزل ته چې نن خو بیخي بې اندازې راته یادېږي یو څوک. نن خو بیخي بې اندازې راته یادېږي یو څوک. لکه د شړک باران په زړه مې راورېږي یو څوک. او ته ورنتللې مګر دا فکر دې ونه کړلو. ته ورنتللې مګر دا فکر دې ونه کړلو. چې ستا په تګ باندې د مرګ حال ته رسیږي یو څوک. بدن مې ولړزوي په سترګو مې تیارې راشي. بدن مې ولړزوي په سترګو مې تیارې راشي. که څه هم فلم کې له یو بل نه بیلیږي یو څوک. ریباره ورشه ورته ووایه خوبونه یې نشته. حیران صاحب ریباره ورشه ورته ووایه خوبونه یې نشته. هره شپه تا پسې نری نری ژړېږي یو څوک.
د وصل خیال مې د زړګي کوڅو کې وګرځوي د وصل خیال مې د زړګي کوڅو کې وګرځوي بس ښه پوهېږم چې عابده نه خپلېږي یو څوک نن خو بیخي بې اندازې راته یادېږي یو څوک لکه د شړک باران په زړه مې راورېږي یو څوک ډېره مننه